الرحمن الرحیم. السلام علیکم قبول کتن کو میلان کتا صبح خیر خیریت سرے کتن کو سنگ چے فیضو قدریہ باندے فروٹو خلاف چے دین دے جمعے دا ہفتے دے اتوار کو رد باندے یومے ہم شروع شے دے چے پگون پاکستان کی با فروٹ نہ اخلو دے کتے میوہ چے دا نو دیر انتہائی گران شے ودا نو دا میوے خلاف چے کم احتجاج شروع شے دے میوے خلاف پکار نو دے کتے دا غریب خلق بھی دا غریب خلق خپل مزدوری کی پدے کے لشل روپے گٹھی دا لشل روپے چے نو خپل بچو لوڑی پاگی باندے چے روزی مات کی یو دا شان پیش منی کی احتجاج پکارو دا اغه ظاهراندوز خلاف چے کم خلق چے دینو دا شانتی دا فروٹ دا میوے چے دی دا دا شانتی پٹی کڑی دی او دا شانتی اخی دی بیا روزے کی رو باسی او بیا گران خرسین دا فوران وسکی دا فوران گران وقت بیا ظاهر خبر لشل کو گٹھے پارجی می بی لازمن گران خرسین دغه د پاره چې دین احتجاج پکارو احتجاج د دې لپاره نو پکار چې د خوارانو غریبانو چې دي نو هغوی نه میوه وانه وشتي چې مثلا دلته یو کاکا ناست دی د کاکا نه به ته پوس کړو چې د دینه میوه څوک اخلي او که نه او آیا د احتجاج باندې دې باندې اثر پروت دی که نه پروت دی نو کاکا تاسو چې دین او تاسو را نه وایه بس سره خپل تعارف وکړي او دغه سره سره چې دا مړه وایي چې دا میوه تاسو خرڅوي نو داسې څه وجه ده مختلفې د دې خلاف احتجاج پکار دی جی احتجاج شروع شد دیشی میوه بنا اخلو پا کن پاکستان کی خلق ہوئی گا نا تو دیتا پا کم نظر گوری چی آیا وی گرانا د ډیر زیاته میوا غجرا وی نه تا کوشش کې چې ما چې ټولو کې خیر او سمبال کړی دا وی بیا او با چې په مونږ باندې ګران خاصه نه مونږ دا ځاسې هغه کسان نه تا کوشش کې چې ما چې سمبال ها او وی ما چې سمبال او به په مونږ باندې ګران په بولې کې صحیح وی بیا د ترو با چې دې بیا لازمي ګران خاصه چې پتاه مخکې ګران خاصه او بیا به مونږ ګران ډیر بنیادی خبره دی وکړه د کاکا او ډیر خپل مزار خبرو کړو دا مې بیت ناسي او د دې مې وی چې دین او زما تاسو دوه ما چیرې د دې غریبانو چې دی یو فاریکه خو چې دین دا مزدوري را د دې مزدوري نه انکار او بایکاټ نه دی پکار چې دا مې وزن اخله ما یا بل کس نه اخلي زه بایکاټ کوم نو زه بس ما غړ تور وکړه بایکاټ بچا نه پکار دی سیاسي خلکو نه پکار دی دغه شانتی د موبایل کارډونه ماخلې را دغه نه بایکاټو کې دغه سره سره چې دین ظاهر اندوش کوم دی دغه خلاف احتجاج وکي د ضلع انتظامی خلاف احتجاج وکي د صوبایي حکومت خلاف احتجاج وکي چې اغوی غړي غړي د خګان اخلي او روزي نه او دغه ظاهر اندوز نه ګری د قصابانو خلاف احتجاج وکي دغه خلکو خلاف تاسو احتجاج وکي نو تاسو په تناسب له شې خوارانو غریبانو خلاف تاسو احتجاج کوي چې کوم د سرکو تناسب کدونکو امید لرم چې دا پیغام چې دا به تاسو مخکې ورسوي خصوصي طور باندې ځکه ورسوي چې د غریبانو خوارانو دغه مزدوري دغه لشل روپو ته ناسي خپلو بچو له دغه لشل روپو وړي د بیل افغان